بسم الله الرحمن الرحیم جرنومل ګرو الله جل جلاله دیو کړی چې جوړ اوروغ بوي نن دی لاسم ټولګي دی ریاضی پنځم درس تشریکی دی نن درس موضوع ده دیو پولینوم درجه دا چې پيو پولینوم کې درجه چې شایده 3 غي ټاکو نن به تاسو ته تشریح شي تاسو متوځي و سه جرنومل ګرو دغه ټیو پولینوم دی موق پدې کې درجه تعینو وګورئ چې څنګه کولای شو موږ دې پولینوم درجه پیدا کړو کله چې ورنۍ دې پولینوم درجه پیدا کړي نو د متحول بهار hạt کې دې متحول توان وګورئ دلتا موږ دې متحول توان لرو درې دلتا دې متحول توان یو او دلتا دې متحول توان دی پینځه دې متحول تر ټولو لوی توان دې پولینوم له درجې څخه عبارت دی یعنی دې پولینوم درجه د متهاول د همر پولینوم د متهاول تر ټولو لوی توان څخه عبارت ده نو د متهاول تر ټولو لوی توان شوه 5 د پولینوم درجه تشوه 5 په د پولینوم کې موږ یو متهاول لرو یعنی تاسو x او y یا z نو ورسره وسره جوړ داسې پولینوم ته چپاغې کین دوه متهاول دي دلته څو ګره هم y شته هم x د پولینوم کې د دې پولینوم درجه کوم غوړو تعین کړو یا پیدا کړو په هر حد کې د یو حد دی بل حد او د بل حد د دوه متحوولونو د توانونو سره جمع کول په هر حد کې چې توان لوړ و تر ټولو لوی توان سره راغی همغې په کوم درجه ده دلته وګورئ دوا جمع درې چوکې پنځه دلته وګورئ یو جمع پنځه چوکې شپږ او دلته وګورئ درې جمع یو څلور نو تاسو وګړئ دلته دی دغه مبيني حد يا د دوم حد درجه ته لوي د نې پولینوم درجه شو شپاک شو دلته دوه نور مهمي خبرې باید په نظر کې ونیو یو دا چې دی دغه پولینوم درجه نظر ایکس ته چوده نو نظر ایکس ته تاسو وی غوښتل تاسو په یګي چې باید څه لیکئ نظر ایکس ته پوموم چې د پولینوم درجه شپاک ده نظر ایکس ته جوړ پیدا کړي د ایکس ته ونوګري دوه یو درې نو نظر ایکس څخه څو درجه دی دا پولینوم نظر ایکس ته درې مرحله دی دا پولینوم او که نظر وایته یو غوړي بیا هم نکول شي چمده سي پیدو کول ورته اونټرټوله درې پینځه یو نو لوارې ترټولو کوم یو دی پینځه نو نظر وایته دغه پولینوم پینځه مرحله دی نظر ایکس ته درې مرحله دی او که په عموم کې وایي چې پولینوم درجهته شو ده دی پولینوم درجه په کوم کې شپګد نظر دوړ متاوله نتا د تا یو څسته لاګونی دی په دوه باندې به پښو لاینر پولینم یا خاطی پولینم هغه پولینم ته وی چې درجه یې واوي او کدی یو پولینم درجه دوا وی ته دوایي م درجه پولینم یو کوادریټیک پولینم دی کدرې وی درجه درې م درجه پولینم یو کیوبیک پولینم مرتبه ای که چیرې موږ یو مونومول ورو ینه هغه پولینم چې یو حد ولري نو پاره کې مونته ولای شو چې د پلو نم درجه پیدا کو دلتا څو ده د پلو نم درجه دوا ده همداسې کدوام ته وحیلونه ولورو د دوور متاوله ته ون جمع کو او ومنوم کې امه غدمونوم درجه ده درجه ده دوا جمع درې چوکيږي 59 دلتا د غمونوم درجه شو ده 5 ده یعنی د غمونوم 5 م درجه ده او کله نظر ایکس ته وخیو دواې م درجه ده نظر وایته درې م درجه ده همداڅکه د اسيو پولینوم رکل شوی وي چې و به هي د اسپولینوم رکل شوی وي چې هغه ثابت عدد وي نو دی غوړ درجه څنګه معلومه ولای شو متوس ته مخ ویلو چې د 12 د په اصل کې 12 زرد ایکس په توان دي 0 دي ایکس په توان دي صفر یو کېږي د 12 په یو کې زرد کو به د 12 ښه نو کتاسو غرید ایکس توان 2 دي صفر نو دا پولینوم چې دی یو پۆلیمون د یوه حدتې نو د درجهت سوده درجه صفر ده د ثابت عدد درجه همیشا صفر وي بل مووضوع چې باید تشریح شي وه د پۆلیمونیو ډاول د ثابت پۆلیمون پر نومه لکه څنګه چې لنهومه څخه څرګندیږي ثابت پۆلیمون د سي پۆلیمون دي چې یو دنا ثابت حد وي یو ثابت حد چې موږ وله را هغه ثابت پۆلیمونی لکه دلته چې موږ دوه سلرال دولس یو ثابت پولی نوم دی نو ثابت پولی نوم هغه پولی نوم دی چې د متحولونو ذریبنې صفر وي د متحولونو ذریبنې چې صفر شول نو دا هغه ذریبنې چې په متحول کې ظرف شي ذریبنې متحولونه نسخه کیږي صفر کیږي چې صفر شو نو موږ ته یو ثابت عدد پلاسره زیچې د ثابت عدد ته ثابت پولی نوم ول کیږي مثلا که دوستو مثال در کوم یو پولینوم لرو پی ایکس مساوی کیږي مثلا شپاک let's say the use a bit polynomial um دلته یو مثال هل شوي دی ورته متوجي شي وی لومړی مثال کې وای وی دی ام او ان قيمتونه پیدا کړئ کچېری پولینوم په دغه شکل سره وی دوه ام منفي څالو ضرب ایکس برابر جمع پینځه ان منفي ان زرد اكس او جما ديارلس دا یو ثابت پولی نومي کوي تاسو د ام او ان قیمت پیدا کړئ ثابت پولی نوم چرته وو خو دوی باید مو پښو چې ثابت پولی نوم هغه پولی نوم دی چې د ټولو متحوولونو زریبو نه ای صفر نه دی نو دا غا 2 ام منفي زالور باید 2 صفر پینځه ان منفي پینځه منفي ان باي 2 صفر نو څنګه چې یو ثابت پویندې ده هر متحول ضربنی بات صفر وي دلته وګورئ څنګه پیدا کو دي ام قیمت د ام تاس پیدا کو چې موږ وایي چې 2 ام منفي 4 ب صفر وي نو 2 ام منفي 4 مساوي ل صفر سره لیکو دلته وګورئ دا غ 4 د مساوات د دې طرف تر راړو د دې طرف ته چې 4 وړو د 4 علامت ده د تغیر خوري منفي 4 دي دا بشي مثبت 4 د مثبت عدد علامه کو هم نه نکلی شي بیا مغه مثبت عدد دی نو دلته علامه نکلی کی تا نه چلور نکلی شي یعنی دوا امه مساویش ول سالورتا اوس که غرو چې د ام قیمت پیدا کو نو دواړه طرفونه باید په دوو باندې تقسیم کو تقسیمې څوک تقسیمې د دوو کو دا په مساوات کې یو قانون دی چې کولای شي ندمه مساوات دوه طرفونه په یو عدد کې په اينه عدد کې زرق کې یا تقسیم کې په مساوات کې تغییر نه راځي دلته چې دوه طرفونه موږ په دوه باندې تقسیم کو دلته بدوه لدوسره څرخلی شي خلاص شي تنا ام په پاتشي مساوې خپل دلته چې څالور تقسیم دی دوه کو څه بشي دوه نو دی ام قیمت سوشو دوه هم دا سکړو چې دی ان قیمت پیدا کو نو هغه زریب چې هغه کې ان دی چې پنځه من پی ان دی دا مساوي صفر ته لیکو توګری 50 منفي ان مساوي صفر نو دغه موږ ورته چپه دوه 50 پیدا کړه ان به د اختر ور و چې علامه مثبت شي ان چې د اختر ور و علامه مثبت شي ان مساوي کیږي 50 تا نو د ان قيمه څه شو 50 شو هم د څنور پهتنه هم کومکترا کړ شي باید هم دغه طریقې پیدا کوو متویل کی چې دا یو ثابت بللونه د تاسو قيمه پیدا کړئ په دې طریقے کولای شو چې چې موږ نړی په دکو یو بل ان ون دی سیپری پولینم یا زیرو پولینم کله د ثابت پولینم ثابت حالت سره وي یو ثابت پولینم لورو ثابت پولینم جوه وی چې هغه پولینم دی چې د متاولونو ضربونه یې صفر وي یعنی یو ثابت عدد وي تاسو پولینم چې ثابت عدد وي تاسو خو که چیرې دی ثابت پولینم دغه ثابت عددی هم صفر وي نو ته سیپری پولینم یې یعنی کله اندته کوي یو سیپری پولینم لَس صفر تجربه راته نور اڅمن لري پلات یو صفر دی د پتو څوګري پي اكس مساوې کیږي صفر ته دا چې د یو صفر پولی نوم دی د صفر پولی نوم درجه چې دا د نبا تعریف شوی او د ثابت پولی نوم درجه سودا هميشه صفر ده ځکه ثابت عدد دی د اكس توانې صفر دی مګر غوړم نو سفری پولی نوم ووپی جوندا چې هغه پولی نوم دی چې ثابت هدی چې 0 وي لا هغه ثابت پولی نوم چې خبراتې ثابت هدیه 0 وي په ثابت پولی نوم کې هم یو مثال حل شوین وی دی ا قيمه پیدا کړئ چېری پولی نوم په دغه شکل سره وي نو م په تم بن بي ګو چې سفری پولی نوم وي کدا یو سفری پولی نوم وي سفری پولی نوم ټول هدی نه به تخلي وي صفر نه وي څ سجمه یو صفر پر بل سره شي نو دا هم مسوي صفر تکو دا هم مسوي صفر تکو دا هم مسوي صفر تکو نو د اې قيمت اولش ولم د لارې پیدا کړ همداسې دی بي او سي قيمتونه هم الله سره ولعيشه دلته وګورئ لمړی هڅه د لمړی هڅه زری بي من فچلور دی بي من فچلور په څوشي صفر بي خې قيمت چوده اې چلور چې د طرف ته ور وډه او علامه مثبت کې دی بي قيمت څلور دی همداسې وګورئ دوهم هغد چې دواسي جمع شپږ د دمو سوی صفر ته لیکو شپږ دی ترڅو تا راړو را نو دا به دو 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 شي دواسي مساوکي گی من پښبا کوته و اوس راړو چې د سی قیمت پیدا کونه اطراف په دوو باندې تقسیم کو اطراف په دوو باندې تقسیم کو دا دوه بلدې دوه سره خلاص شي تقسیم شي او دا غو سی به پات شي سی به مساوی شي دلته چې شپږ تقسیم دی دوکو منفيش بګ تقسيم دي دوکو نو منفي درایب قیمت بلا سر شي دسی قیمت منفي درایب دلتا وګورئ دريام هات چې په دلتا ا منفي بي جما سيلورو د هم مساوي چشتلیکو مساوي صفر ته دمن چې په مساوي صفر ته وليکو نو دلتا مورباي دي بي او سي قیمتونه هم کور وځکو ترڅو وکولای شو د ا قیمت پیدا کو دي بقیمت مو لا سره ورډه دی بقیمت مو سالور لا سره ورډه نو دی بي په ځای سالور ولیکل شو دی اې قيمه دي سي قيمه درې دی منفي درې وقنه دلته چاله م مثبت نو مغه منفي درې چور څه ظرف شي مثبت په منفي کې منفي کې دا به منفي درې شي نو اې منفي سالور منفي درې مساوي د صفر ته دا دوړه جمع کو منفي سالور منفي درې الو می یوشن ته دی جمع کیږي منفی اووکيږي منفی اوچ باید مساوات دوه طرف ته وروډ او مثبت اوو نو اي مسوي شوه څوته مثبت اوو ته کوم دغه د اي بي سي قيمتونه ټول وروډ په د خپل ځایونه باندې وځکو او جما او تفریق سره انجام کو سره ورسو نو دغه پولی نوم اخیری قیمت چې پلاس ترازی میکته هغه صفر دی دا. دا شو یو سي پلي نوم درې مثال ته واجې شي دلته یوټوب پلي نومه راکړې ویډیو دی درې درجه پیدا کړې لومړی پلي نومه ګرې تاسو اا د دې درجه څنګه پیدا کوو دواړه دي اكس د لومړي हात د متحوول در غېچو ده طونې دوا دلته پنځه دی نو د پلي نومه درجه څه شو پلي نومه درجه پنځه شو, شو, شو. د پۆلینم ته په تواجه شي ان د چ دوام تهولنه لري د دوام تهولته او نجم اكو دلتا دريکي او دلتا پينزا د پۆلینم درجه څو شو غل ورتون پينزا د پۆلینم درجه د د پۆلینم درجه څنګه مويلي وو چې یو ثابت دا یو ثابت پۆلینم به ځکه چې یو ثابت حد لري نو د هر ثابت پۆلینم درجه مو ویلې و 0 ده ځکه دا пасل کې جذبي دري زرد ایکسپون 0 دندې متحوّل توان 140 صفر نو دی پلینوم درجه هم څه شو صفر شو په فعالیت کې وې هر پلینوم درجه څه ده او هم د دې پلینومونو درجه نظر هر توري ته پیدا کوي تاسو متوجه شئ دلته موګ دو اعطوری او دو متهویلنه لوري او ام دبل ان د دو پل نوم درجه څنګه پېد کوله شو دي دوه متهویلو توونه په هر هټ کې جمع کو تری جمع د 15 تته غره یو جمع تری 3 سالور او یو جمع یو دوه نو کله ته متوجي شو تر ټولو لوی توان چې مطالستراغه یغدي لمړی هټ دی چې 15 د دو پل نوم درجه شو 15 خوکه پښتنه وښي چې نظر ام ته څو درجه دی د پولینوم نو دی ام تر ټولو لوی توان درې دی نظر ام ته د غ پولینوم درې م درجه دی خوکه وویل شي چې نظر ان ته څو درجه دی نو دی ان ته ټکمو متوجي شو دلته دوا دی دلته درې دی دلته یو نو نظر ان ته څو درجه دی درې م درجه دی د پولینوم را جو د غبل پولینوم ته یو ثابت عدد دی نسبیت پولینوم ورته وی کی مو ویلو چې د هر ثابت پولینوم درجه چې دا صفر ده ځکه دی ایکس تا وني صفر ده نه چې ایکس تا وني صفر شو درجه یې هم صفر ده دا یو دوه حد پولینوم دی و دې پولینوم کې وي درجه شو ده درجه یې یو ده د پولینوم یو درجه دی درجه یې یو عاده د پولینوم وګوریم دی ایکس تا وندل ته شو دی توه دلته درې دلته یو دلته پنځه نو د ایکس ته ټول ورته وند پولینوم درجه ده دپلومو درجه څه شو بنځه د نن لپاره هم دم را بست یم لغفن ځور سره تمرین کړی کومه پختنه پیدا شوله لمس سره شریک کړی ان شاء الله زباهال کم کفکر کوي چې درسونه غټور دي له نور ملګرو سره هم شریک کړی تر بل درس مو پوره مو په لاج دی نو سفرم